د کمو کسانو چې د نور د وجینا مخ سوزی یا رنگ خرابیږي او غوی چې به منګ به د نور د شواګانو نه مخ څنګه بچکو دا غي د بچاو د پاره رسدا ویډیو لازمی وګورئ څنګه به ځان بچکو د نور نه به ځان څنګه بچکو به زما سکن سنسټیو دی سنسټیو دی چې نور ته مطلب ګوره ما نو مخ می سورکیږي ټیک ده او مخ می توریږي زه به د نور نه مخ څنګه بچکوم د دې لپاره به ته لاړ شي عام مارکیټ ته سن بلاک په وخت خا سن بلاک کې مختلف قسمه سن بلاک راځي لکه مطلب رواج والا سن بلاک شو صحیح ده دا شو زیتاش والا سن بلاک شو داسې پکې راځي هالیوډ والا پکې راځي ډکان والا پکې راځي مختلف قسمه سن بلاک پکې راځي سن بلاک په استعمال یې څنګه سن بلاک ښه خبره دا ده چې کله سحر ته کار لوځي ټیک ده او د کار نه چې وځي د هغې نه لس منټه مخکې چې کله ته وځي داسې ګورئ ماته دونه براوالی استعمالی به څونه مقدار سره په مخ باندې داسې دونه براوالی په دې ځلې ولګول سن بلاک به داسې طریقې سه استعمال کړي چې ستا په سکن باندې داسې معمولي شان دا خو ما لږ ډېر استعمال کړه داسې داسې دې ته وګورئ داسې یو فیسټ به په خپل سکن باندې پرېږدي ټیک ده او چې کله د کار نه راشي د نور کار مار نه د بهر نه راشي نو باچا خپل سکن صفا کړه سن بلاک به تاله څه کار کوي سن بلاک تاله دا کار کوي بهي د نور نه د خرابو شواګانو نه ستا مخ بچاو کوي او ښه سن بلاک پکې کم دی بیسټ سن بلاک کم دی نو ښه سن بلاک هالیوډ والم ښه دي رواج والم د ټولو نه ښه دي بیا په مارکیټ کې نور هم د دنیا ششته دی صحیح ده چې هغه تاسو استعمالولی شئ خو رواج د ټولو نه ښه دي او هالیوډ والا که دا دواړه ملاویږي نو دا تاسو وعلیکم السلام جوړې په مخه دی ښه که دا تاسو ته ملاویږي نو دا تاسو استعمال کوي صحیح ده د دې عام مارکیټ کې چې کوم دی تقریبا دا د 400 والا 450 پورې د دې قیمت دی خو د دې مین خبره دا ده باچا چې دا ستاسو د مخ نه د سترګو د غاړو کې دا توړوالی نه دا هم ختموي او بل دا سکن فیرکی هم سکن صفا کوي سپیرکی هم ورسره ښه سکن ورسره صفا کیږي هم او بهیي ستاسو مخ په چې کوم دی د نور د خرابو شواګانو نه هم بچ کوي.